ستانوم سدي زما نوم سلمى دي تشير تجوان كوي زي فبشكيك وسيك تسوك يي زي بختنايم افغانيم ستامور بلار سوكتي زما مور كوريان دا او زما بلار دا ماردان بختون غولخان سوكتي غولخان هاگا سوكتي چخپل زن نپیجنی او د خپل ځان نه نفرت کوي. پښتنو ته څه پیغام لري؟ پښتانه باید یو موټی شي او خپل ځان وپیژني او د خوشحال بابا، احمد شاه بابا او میرویس نیکه لار خپله کړي. ګلخانانو ته څه پیغام لري؟ ګلخانانو ته زما دا پیغام دی چې خپل ځان وپیژني.